بسم الله الرحمن الرحیم. راځو راترفورډ ماډل ته چې راترفورډ چې کوم ماډل وړاندې کړی دی اتم باره کې راترفورډ راترفورډ چې دی د تامسن ماډل چې دی هغه د ریسرچ سره د تحقیقاتو سره سمون نه خواړه دیو جنا ګیګر چې کوم دی د شاګردانو ګیګر او مرسیډن هغوی په اتم په هستې باندې هغوی کار شروع کو په 1911 کې دوی دا کار ترسره کړ 1911 کال کې دوی د سرو زرو ډیره نازکه ورقه واغسته د سرو زرو انتهایی نازکه ورقه تقریبا د سرو زرو دغه ورقه چې وا پاڼه د 0.0000 څلور سانتي متره دی پلنوالی درلودو او دی باندې تقریبا الفا وړانګې شل زره الفا وړانګې دی باندې چې کړې بمبار کړي نو ډېر زیات کوچنی مثلا موږ د سرو زرو دا ورقه واخلو دا ډېره کوچنی سرو زرو ورقه ده موږ سره د هغې پلنوالی 0.0000 متره دی او دې باندې الفا وړانګې چې دي مثلا دا رادیواکتیو مواد دي چې الفا وړانګې خارجوي او دا رادیواکتیو وړانګې مثلا دلته لیډ سلیټ یې ولګوو چې کوم اخوا دېخوا کومې وړانګې دي چې دا جذب کړي دا د پی بي والا یو راډ دی صرف دغه لږ ځای چې دی دا پرېښودو چې دې ځای باندې دا کولی شي چې د الفا وړانګې صرف یو ځای باندې لاړ شي او دې نه ګیر چاپېره زنک سلفاید ډیټیکټر ولګوو زنک سلفاید دا زنک سلفاید شو او دا زمونږه د سرو زرو هغه پاڼه شوه او دې باندې الفا ذرې چې کومې دي دا بمبار کړي الفا ذرې چې د بمبار کړي نو د الفا ذرو زیاتره برخه هغوی خپل مسیر ته تغییر ورنکړ او نیغې تېره شوې مثلا که دا ماډل موږ داسې وښیو چې دا مثلا که موږ سره اتومونه وي دا اتومونه که موږ اخلو دا د سرو زرو اتومونه یې موږ سره او دا هغه سوراخ دی دا سوراخ دی مثلا دې باندې هغه الفا شعاګانې ورغ دی زیاتره الفا شعاګانې موږ سره زیاتره الفا شعاګانې هغه بغیر د مسیر د بدلولو نه هغه څه شي موږ سره هغه تېرې شوې زیاتره چې دي الفا ذرې چې دي دا بغیر د مسیر د بدلولو نه تغییر ورکولو نه دا د فلزي ورقې څخه تېرې شوي او ډېره کمه یوه برخه یعنې تقریبا اتو لسو کې صرف یوازې یوه الفا وړانګه چې ده هغې خپل مسیر ته څه ورکړو دا بدلون ورکړو یوازې یوه وړانګې اتو لسو پورې وړانګو کې یوازې یو وړانګې خپل مسیر ته څه ورکړو هغه بدلون ورکړو
په څلوېښت زرو کې تقریبا څلوېښت زره الفا وړانګو کې یوازې یوه چې دی هغه په 150 درجه باندې هغه کاکه شوې ده. څلور زرو کې یوازې یوه وړانګه په 150 درجه باندې څه شوې ده هغه واپس شوې ده. نو اتو نه لسو کې یوه ذره هغه خپل مسیر ته بدلون ورکوي، خو الکترون خو نشي کولی چې یوازې دی وخت یوازې الکترون کشف و داسې سوچ وکړي، بلکې همداسې هم موږ هسته لا نه وه کشف کړې دی وخت کې. نو یوازې الکترون چې دی الکترون خو نشي کولی چې هغه مثلا الفا وړانګې دا موږ سره شی کې د هغوی جهت ته تغییر ورکړي. نو دوی ویل چې راترپورټ چې د دې نه دا معلومه کړه چې دا نتایج یې لاسته راوړل چې د اتوم چونکې زیاتره الفا وړانګې دا موږ سره بغیر د مسیر نه بدلولو نه هغه تېرې شوې. نو دوی نه دا معلومیږي چې د اتوم زیاته برخه چې د موږ سره د اتوم چې د موږ سره زیاته برخه چې ده هغه خالی ده. صحیح ده؟ اتوم زیاته برخه چې د موږ سره چې ده زیاته برخه هغه خالی ده، امټي ده، هېڅ هم پکې نشته. یو خبره خو دوی دا وکړه اتوم زیاتره برخه چې د موږ سره خالی ده. نو موږ سره ځینې الفا وړانګې زیاتره همداسې تېرې شوې، ځینې په غټه زاویو باندې واپس راغلې. صحیح ده؟ د کمو لږې لاره کږه کړه. او ځینو کې داسې وې چې مثلا چې کوم ځای باندې ټکر وخواړه هغې باندې بېرته په همغې زاویې باندې بېرته تقریبا واپس راغلی 150 والا زاویې چې موږ خبره وکړه. نو دوی ویلې چې راترپورټ ویله چې په اتوم چونکې زیاتره شعاګانې زیاتره الفا وړانګې همداسې لاړې، نو دې نه دا معلومېږي چې د اتوم زیاتره برخه چې د موږ سره دا خالي ده. او دا ځینې چې 150 د زاویې باندې ځینې شعاګانې بیرته واپس شوې د هغې انحراف وکړو. دوی ویلې چې په اتوم کې داسې یو کلک ضرور داسې یو کلک شی سخت جامد شی شتون لري، یو کلک شی شتون لري چې هغه مثبت چارج لري. دوی دا ویله چونکې ځینې دغه چې موږ سره 150 زاویې باندې واپس شوې درجه باندې موږ سره الفا ذرې انحراف وکړو. د دې نه معلومېږي چې د اتوم په منځ کې داسې یو کلک غوندې شی شته دی، یو سخت غوندې شی دی چې مثبت چارج لري او هغه الفا وړانګې چې دی هغه هغې له انحراف ورکوي. او د ایټم همدغې برخې ته دوی نیوکلیس نوم ورکړو، هسته نیوکلیس هستې نوم یې ورکړ. دغه یعنې ځینې الفا وړانګې چې کله موږ بمبار کړې په د سرو زرو ورکه باندې نو بېرته موږ سره په غټه زاویې باندې واپس راغلی. دوی نه دا معلومه کړه چې د اتوم په منځ کې داسې یو دروند شی شته دی چې مثبت چارج لري چې هغې یې نوم څه ورکړو هسته ورکړه. او دغه هسته موږ سره په مرکز کې شتون لري، دغه هسته منځنۍ برخه کې مرکز کې شتون لري. او د اتوم ټوله کتله د اتوم زیاتره یا ټوله کتله دا په هسته کې شتون لري.
او هسته انتهایی کوچنی ده. هسته د اتوم کوچنی برخه جوړوي. که مثلا که د یو اتوم هزاره لس په توان د منفي 8 سانتي متر وي. اتوم که دومره یو اتوم دومره وي نو د هغې هسته چې ده هغه لس په توان د منفي 14 دومره سانتي متر. شپږمه خبره ده چې الکترون چې دی منفي چارج لرونکی دا د اتوم په هستې په شاوخوا کې څرخیږي. نو دا موږ سره هغه مین خبرې وي د رترفورډ څه وکړل چې ډېره کوچنۍ نازکه ورقه د سرو زرو یې واخیسته 0.004 سانتي متره او هغې باندې تقریبا 20,000 الفاظ لري چې هغه یې بمبار کړي ویشته د ورقې په ویشته په 20,000 الفاظ زرو باندې او دې الفاظ زرو ته دوی دغه لګولی مایکروسکوپ او کتل چې مثلا الفاظ زرې کوم ځای نه لګي. دوی چې کله وکتل نو زیاتره الفاظ زرې چې دی د ورقې څخه تېره شي 18 زرو کې یوازې 1 ذره چې د خپل مسیر بدل کړ او دوی ویل چې الکترون خو ډېر کوچنۍ ذرې دي هغه څنګه الفاظ زرو ته تغیر ورکولی شي. نو دوی ویل چې د اتوم کې یو داسې ځای برخه شته دی چې هغه ډېر زیات ټوله کتله هغې کې شتون لري او مثبت چارج هم لري چې هغه پروټان چې مثلا مخکې کشف شوي او پروټان هم دلته شتون لري او هغې برخې ته د نوم ورکړو هسته. دوی ویلې چې د دې خپلې تجربې نه موږ دا شی نه رایستی شو چې اتوم زیاتره برخه خالي ده. د اتوم ټوله کتله په هسته کې شتون لري او هستې غټوالی د اتوم په باره کې ډېر زیات کوچنی دی یعنې هسته ډېره کوچنۍ ده په نسبت د اتوم غټ دی په نسبت د او همدارنګې اتوم مثبت چارج چې دی هم په هسته کې شتون لري او همدارنګې الکترون چې دی دا د هستې په شاوخوا کې چې دی موږ سره څه شی کوي دا موږ سره حرکت کوي. دا د اتومي ماډل. اوس که راشو موږ رترفورډ ماډل ته د دې رترفورډ ماډل ډرابیک ته راشو. د رترفورډ ماډل ډرابیک ته یعنې نقایصو ته خامیانو ته نو هغه دا چې دا وایي چې زما ماډل د سولر سیستم په شان دی لمریز سیستم چې زما کوم دی دنیا کې لمریز سیستم د هغې په شان دی. لمریز سیستم کې څه شی دی چې موږ سره لمر دی هغې په ګرد چاپېره شاوخوا کې سیارې تاویږي خو دا خبره چې دی دا صحیح نه ده ځکه چې اتوم او لمریز سیستم موږ یو بل سره پرتله کولی نه شو. لمریز سیستم کې خنثی جسمونه یو بل سره حرکت کوي او لمر خنثی دی هغې خواشا کې سیارې هم خنثی دي او غټ جسمونه دي او په اتوم کې منځنۍ برخه چې ده هغه مثبت چارج لري هسته ده هغه نه ګرد چاپېره منفي چارج الکترون چې یې څرخېږي نو هغې سره خو موږ نشو دغه کولی. دویم فرق چې دی الکترومګنیټکس تیوري دا وایي چې کله الکترون مسلسل هغه چې الکترون تاویږي مسلسل
په دې د مدارونو کې ارتروپود وایي. نو کله الکترون مسلسل تاویږي نو هغه مسلسل انرژي د لاسه ورکوي، او کله چې هغه مسلسل انرژي د لاسه ورکوي نو هغه به مدارونه د هغه به کوچنی کېږي، آخر کې به الکترون چې دی الکترون دا به آخر کې راشي هستې ته او په هسته کې به وغورځېږي. نو دې نه دا معلومیږي چې اتم باید غیر ثابت وي، هسته اتم چې باید غیر ثابت وي، ثبات باید ونه لري. خو کوږ ټول اتمونه ثبات لري، سټیبیلیټي لري، ځکه خو دا کائنات او د شیان موږ سره پاتې دي. کاریو ایټم الکترون چې دی دغه الکترون هغه انرژي د لاسه ورکوي راځي هستې ته، نو ټول اتمونه به ختم وي اوس، نو هغه ثبات لري. دویم که چېرته مثلا یو الکترون مسلسل توګه هغه انرژي د لاسه ورکوي، الکترون تاویږي او هغه مسلسل انرژي ورکوي، نو باید د هغه تیف چې دی سپیکټرم دریم تیف چې دی د هغه سپیکټرم چې ورته وایي دا باید مسلسلي تیپ دغه باید شي مسلسلي، حالانکه د اتوم چې دی تیف چې دی دا خطي دی، خطي تیف ورکوي. نو دا موږ سره هغه ډرابیک دی. یو ډرابیک چې دی هغه لمریز سیستم او د اتوم سیستم دا پرتله کوي چې صحیح نه ده. دویم دا دی چې دا وایي چې الکترون مسلسل انرژي د الکترون د هغه چاپیریال کې تاویږي. نو الکترومګنیټیک تیوري نه له مخې که چېرته الکترون مسلسل تاویږي د هستې په چاپیریال کې، هغه به انرژي د لاسه ورکوي، هغه به یو مدار نه بل نه آخر کې به راشي چېرته هستې ته، او هستې سره به د پروټونو سره او د شیانو سره به یو ځای شي، او ما سره اتوم به موږ سره غیر ثابت به پاتې کېږي. او حالانکه ټول اتومونه ثابت دي، نو دا خبره موږ سره صحیح نه ده. اتوم ثابت دی، نو دا خبره چې د الکترون مسلسل تاویږي او انرژي د لاسه ورکوي، دا خبره صحیح نه ده. دریم دا چې که چېرته الکترون مسلسل تاویږي نو هغه باید د هغه تیپ باید مسلسلي، موږ ورته کانټینیوس سپیکټرم یو کانټینیوس تیپ سپیکټرم، نو باید مسلسل تیف ورکوي، حالانکه پریکټیکلی اتومونه چې دي موږ سره خطي تیف ورکوي. اوکې لاین سپیکټرمز ته راځو، سمه ده. کانټینیوس سپیکټرم او سپیکټرم، اصل کې سپیکټرم څه ته وایي؟ سپیکټرم چې دی موږ سره بینډز اف کلر، د رنګونو یو بنډل، یو غونچه، دې ته موږ سپیکټرم یو. جنرالي که موږ وګورو زموږ بلفونه، زموږ هغه 100 واټه لیټونه، زموږ لمر دا لاین سپیکټرم ورکوي، یا هغه زرغونه چې کله باران وشي نو د باران چې کله نور ډوبیږي یا نور راخیږي یا د وخت باران تازه شوي نو د وخت هغه کمان غوندې موږ سره پیدا کیږي، زرغونه او داسې رنګونه موږ سره پیدا کیږي. نو هغې رنګونو کې درې څلور رنګونو کې د رنګونو جدا کول دپاره څه داسې توره کرښه یا توره پرده نه وي. کله چې رنګونو جدا کول دپاره توره کرښه یا توره پرده نه وي نو دې ته موږ بیا موږ یو کانټینیو سپیکټرم یا مسلسل تیف دې ته موږ یو، دا په 10م صنف کې تقریبا دا موضوع شته دی. که راشو موږ دې ته چې مثلا بلف واخلو موږ، او همدارنګې دا که موږ واخلو مثلا دا بلف، دې کې شپږو رنګه دی، لمر کې شپږو رنګې دی، خو دا شپږو رنګه چې دي د لمر رڼا نور کې دا د یو بل نه جدا نه دي. نو که چېرته موږ لکه دا واخلئ موږ سره، نو دای کې دا رنګونه چې کوم دي موږ سره دا کانټینیو سپیکټرم دی، صحیح ده. دا باران شوی مثلا دا مختلف رنګونه دي، کې رنګونو جدا کول دپاره څه توره کرښه یا توره پرده نشته دی. نو کله چې په سپیکټرم کې توره کرښه یا توره پرده موږ سره نه وي نو دې ته موږ کانټینیو سپیکټرم یا مسلسل تیف دې ته موږ یو، دې ته موږ چې یو مسلسل تیف دې ته موږ یو. راځو اوس دا وګورئ، دا موږ سره دا ټول مسلسل تیف دی،
دا شپږ رنګه چې دي نو که لایټ موږ د منشور څخه تیر کو نو موږ سره تقریبا رنګونه چې دی هغه راځي چې هغه رویجبیو ته هغې ته موږ یو رویجبیو ریډ دی اورنج دی یلو دی رو ایچ بیو بلو دی انټیګو دی وایلټ دی مختلف رنګونه موږ سره نو دا ټول هغه نور دی موږ سره چې شپږو رنګه موږ سره یا دای ته مسلسل تیپ موږ یو څه ورته یو مسلسل تیپ دي ته موږ یو اوکې نو دا موږ سره مسلسل تیپ دی چې هغې کې شپږو رنګه دي دا موږ سره دا مسلسل تیپ مثال ورکړی هغه دنک چې ورته وایي یا رینبو ورته انګلیسي کې وایي چې انور باران چې شوي یا نور ټوبیږي راخیږي وخت دا پیدا کېږي نو راځو موږ لاین سپیکټرم ته اوس که چېرته لاین سپیکټرم دا موږ سره ویزیبل سپیکټرم دی ټول صحیح ده دا موږ ویل شو دا مسلسل تیپ دی اوس که چېرته دوه درې رنګونه د رنګونو کرښې دا جدا یو بل نه په توره پرده باندې لکه دلته نو دې ته بیا موږ لاین سپیکټرم وایو څه ورته یو لاین سپیکټرم یو اتومونه زیاتره لاین سپیکټرم ورکوي څه ورکوي لاین سپیکټرم ورکوي بیا لاین سپیکټرم دوه قسمه یو امیشن لاین سپیکټرم او یو موږ سره لاین ابزارپشن سپیکټرم صحیح ده یو لاین امیشن سپیکټرم یو لاین ابزارپشن سپیکټرم هغې ته موږ یو لاین امیشن سپیکټرم کې تورې کرښې سوري رنګه کرښې موږ سره په لاین امیشن سپیکټرم کې امیشن سپیکټرم مطلب نه وتونکي سپیکټرم خو په لاین ابزارپشن سپیکټرم کې بیا خبره موږ سره یې چې په بیا موږ سره هغې کې په لاین امیشن سپیکټرم کې رنګه کرښې او هغه یو بل څخه جدایي په تورو پردو باندې لاین امیشن سپیکټرم کې خو په لاین ابزارپشن سپیکټرم کې خبره به دې نه سرچپه وي په هغې کې بیا موږ سره تورې کرښې راوځي او هغه منځ کې چې دی موږ سره رنګه پرده په لاین ابزارپشن سپیکټرم کې نو یو جذبي خطي جذبي سپیکټرم دی نو دا ټول چې کوم موږ سره دلته راغلي دي نو دا زموږ سره چې کوم دي دا ټول لاین امیشن سپیکټرم دی دا ګوره د دې رنګ او د دې رنګ ترمنځ دا توره پرده ده نو دې ته موږ خطي تیپ یو او وتونکي دې ته موږ یو وتونکي لاین امیشن سپیکټرم اوس که چېرته داسې چې مثلا دا کرښه مثلا دا چې ما ویستلې دا بلیک او دا رنګدار ده مثلا او دا موږ سره توره کرښه نو دې ته بیا موږ جذبي سپیکټرم یو دې ته موږ چې یو جذبي سپیکټرم یو نو continuous spectrum اوکې نو continuous spectrum کې مثلا دا زموږ سره پریزم دی سمه ده او دې نه که موږ لایټ تیر کو د پریزم څخه دا زموږ منشور دی د منشور څخه که موږ لایټ تیر کو نو رو ایچ بیو داسې رنګونه موږ سره راځي چې یو ته موږ ریډ یو ته موږ سور یو نارنجي مالټی رنګ چې دی یلو زیړ شین آبي انتیګو او بنفش دا مختلفو رنګونه دي خو دې رنګونو کې موږ سره د رنګونو جدا کولو دپاره څه داسې
لکه ما چې مخکې ویلې چې رینبو دنک یا زرغونه دوی رنګونو جدا کولو کې موږ سره څه توره کرښه توره پرده نه وي نو کله چې توره کرښه توره پرده نه وي نو دې ته بیا موږ چې یو رنګونه یو بل کې ننوتي دې ته موږ بیا یو دغه مسلسل تیف لکه مثلا دا چې دی دا ټول مسلسل تیف دی مثلا خو که چېرته داسې چې مثلا دا موږ سره سپیکټرم دی او سپیکټرم کې مثلا دا چې دی دا موږ سره یو رنګ دی او مثلا دلته بل رنګ دی موږ سره همدارنګې دلته یو بل رنګ دی د رنګونو په حساب باندې هسې موږ ویسته سمه ده اوکې چې سره مختلف وي خو د دې رنګونو ترمنځ موږ سره د رنګونو ترمنځ تور مثلا دې دوه رنګونو ترمنځ ما سره څه دی دغه توره برخه ده د یو رنګ د بل رنګ ترمنځ هم دغه توره ساحه موږ سره شتون لري د یو رنګ د بل رنګ ترمنځ هم توره ساحه موږ سره شتون لري نو دې ته بیا موږ څه یو لاین سپیکټرم موږ ویو صحیح ده دا موږ سره لاین سپیکټرم ده خو دغه سپیکټرم ته چې دی دې ته موږ لاین امیشن سپیکټرم ویو لاین امیشن سپیکټرم ورته یو لاین خطي وتونکي سپیکټرم دې ته موږ ویو او که چیرې داسې سمه ده که چېرته موږ سره دا سپیکټرم دی او دا سپیکټرم دی خو تورې کرښې موږ سره پکې هلته خو رنګارنګ وي خو دې کې تورې کرښې او دوی ترمنځ رنګونه توره ساحه اوس رنګونو نیولې ده مخکې چې کومه توره ساحه وه په لاین امیشن سپیکټرم کې هغه اوس رنګونو نیولې ده دا تورې کرښې شتون لري موږ سره دې ته بیا موږ لاین ابزارپشن سپیکټرم یو دې ته موږ څه یو لاین ابزارپشن سپیکټرم خطي خو دی دې ته بیا موږ یو لاین ابزارپشن سپیکټرم نو دو رنګونو ساحو پر دغه ترمنځ موږ سره تورې کرښې راغلي صحیح ده نو دې ته بیا موږ یو لاین ابزارپشن سپیکټرم خطي جذبي سپیکټرم جذبي سپیکټرم ګوره تاسو که نیان بلب ولې ښایسته ښکاري صحیح ده دا ګوره ډېر زیات سور دلته ګرینش د یو ځین ډېر زیات صفا ښکاري سټراشیم به ډېر کم وي ځکه هغې کې سرې لاندې دا کرښې کم دي سیماب چې دي هغې کې هم دي خو هغه هم کې کم دي موږ سره او دا هایدروجن سپیکټرم دی موږ سره د هایدروجن نو دا هغه ویزیبل برخه یې ده موږ سره صحیح ده هایدروجن ویزیبل برخه ده هایدروجن موږ سره 15 سلسلې ورکې دا وروسته رپورټ ماډل چې به انشاءالله یو نو هغې کې به دا موږ یو ریډبرګ فارموله ده موږ سره که نه 1/λ r into 1/n1 minus 1/n2 مربع
دا دی. نو که N1 تا سره یو وي او N2 په دې وخت کې 2 3 4 5 هر یو وي نو دې ته موږ ښکاري UV الټراوایلټ شعاګانې دي. او که چېرته داسې چې N در سره N1 در سره 2 او N3 N1 در سره او N2 در سره 3 4 5 شپږ وي نو دا لیدونکې ساحه ده. دا به انشاءالله وروسته مو ویو لیدونکې ساحه یعنې دا ویزیبل ساحه ده. هغه اووه رنګونو کې به یو رنګ خامخا موږ سره راځي. خو که چېرې داسې چې N1 در سره په ریډبرګ فارموله کې N1 در سره مثلا 3 او N2 در سره 4 5 شپږ اووه همداسې نو دې وخت کې موږ سره کومه ساحه لیدل کېږي؟ دې وخت کې ساحه موږ سره دغه چې دی سپیکټرم چې دی دا موږ سره راځي په کومه ساحه کې به راځي؟ په IR ساحه کې انفراریډ ساحه کې به دا موږ سره راځي. نو دا موږ سره د رترفورډ ماډل موږ شروع کړی. نو رترفورډ ماډل کې یو مشکل چې دا سپیکټرم حلو چې موږ سره سپیکټرم نشو حلولی. سپیکټرم موږ د رنګونو یو غوټۍ ته یو بنډل ته یو نو هغه وایي چې الکترون مسلسل تاویږي. نو موږ یو چې صحیح الکترومګنیټیک ویل نه مخکې الکترون مسلسل تاویږي باید مسلسل تیف ورکړي. صحیح ځکه انرژي د لاسه مسلسل ورکړي نو باید مسلسل تیف ورکړي. خو پریکټیکلی موږ سره اتومونه چې دي هغه خطي تیف ورکوي. کم تیف ورکوي؟ خطي تیف. او خطي تیف موږ سره دوه قسمه موږ ویل چې یا به لاین ایمیشن سپیکټرم وي. لاین ایمیشن سپیکټرم کې به د تورو ساحو په منځ کې د تورو پردو په منځ کې موږ سره به رنګه کرښې او لاین ابزارشن سپیکټرم کې به د کرښو په ځای موږ سره توره کرښې او ساحه به موږ سره چې دی دا د رنګونو نه جوړې رنګارنګ. نو هغه دا سپیکټرم چې د رترفورډ چې دی رترفورډ ماډل نشو کولی چې موږ سره سپیکټرم چې دی یا اتومي سپیکټرم چې دا موږ سره څه کړي دا تشریح کړي.